بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو قدرمنو کتونکو، ستاسو ورور تیمور احمد فاتح یم سره د خپل ګران ملګري نوید احمد کودروال صاحب. ګرانو کتونکو، څنګه چې تاسو ته معلومه ده لال آزار ټي وي تل یو داسې کوشش کړی وي چې د معیار خلک، د معیار لیکونکي خلک ستاسو مخې ته راوړي دي، تاسو ته یې مخامخ کړي دي. نن هم په دغه خیله راغلی یم د بټخیلې د پښتنې خاورې او د خوږې سیمې یو داسې زیږولي شخصیت لا چې د هغوی څهره تاسو ته مخامخ ښکاري، د چا نه څه پټه نه ده. د پروفیسر اقبال شاکر صاحب خواته راغلی یم په دې خیله باندې چې د هغوی فکر، د هغوی سوچ ستاسو مخې ته کېږدم. شاکر صاحب وایي چې مینې څه نیمګړې مرتبه دې راله راکړه، مینې څه نیمګړې مرتبه دې راله راکړه، زړه دې راله را نه کړو، خوله دې راله راکړه. مینې څه نیمګړې مرتبه دې راله راکړه، زړه دې راله را نه کړو، خوله دې راله راکړه. یو خوا دې د حسن تندغری نظر راکړو، یو خوا دې د حسن تندغری نظر راکړو، بل خوا ته بې کیفه نظاره دې راله راکړه. کتونکو، ستاسو ټایم ضایع کول نه غواړم، راځم پروفیسر اقبال شاکر صاحب طرف ته. سرجي پروګرام کې درته هرکلی وایم. ډېره زیاته مننه وروره د لال آزار ټلویزیون لکه د همکارانو او د دې کتونکو او د دې ټول مینوال چې دي هغوی ته زه د زړه د اخلاص سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. ډېره مننه سرجي. سرجي څنګه روایتي خبرې دي هغې له به راځو چې ژوند هم څنګه تېرېږي؟ الحمدلله دا ژوند داسې کار دی که نه چې دا د سړي په خپلو لاسو کې دی. نو که زه د خپل ذاتي ژوند خبره وکړم نو شکر الحمدلله ډېر زیات مزهدار تېرېږي. خو که زه سماج ته لاړ شم، ټولې پښتنې خاورې ته ګورم، د پښتنې خاورې ټول مجموعي صورتحال ته ګورم، نو بیا مې زړه خوږېږي. نو په دغه حواله باندې زه دا ویلی شم چې کله خفه او کله خوشحاله، کله ښکلی او کله ناښکلی، د ژوند چې کوم نوم دی او دغه دی چې بس ناڅاپي به داسې واقعه وشي چې ته به ډېر زیات خوشحاله شي، تا ته به خپل خپلوان هم را یاد شي، ته به د نیکو هیلو سره ټول ولس یاد کړې، او کله ناکله داسې ناشونې غونته او داسې ناوړې غونته واقعه وشي چې ستا په ژوند باندې، ستا په صحت باندې، ستا په ټول کردار باندې به اثر پرې باسي او داسې منفي غونته کې سوچونه به پیدا شي. مننه جي. د لال آزار کتونکو، د شاکر صاحب سپینې سپینې تاسو واورېدلې. شاکر صاحب دا راته ووایه چونکې ټول د قلم قبیلې ملګري دي او زمونږ د چینل هم داسې دی چې تاسو خلک په دغې نامه باندې ډېر زیات پیژني. یوازې زه به د خیبر پښتونخوا خبره نه کوم، زه به د لر بر د ټولو پښتنو خبره کوم، د ټول پښتونستان خبره به کوم چې هلته ستاسو یو نوم دی، تاسو خلک پیژني، ستاسو نه خلک معرفي دي. که کوم خلک نه دي معرفي، د هغوی سره لږ ځان معرفي کوي. ډېره مننه وروره. زه زما چې دی نو نوم مې مور و پلار راله محمد اقبال نوم یې ښودی دی، قلمي نوم مې اقبال شاکر دی. د دې بټخیلې اوسېدونکی یم، په دې بټخیلې کې پیدا شوی یم. ابتدایي تعلیم لکه پرایمري او های سکول تعلیم مې همدلته کې کړی دی. بیا مې د تھاڼې په کالج کې 12م پاس کړی دی. بیا مې په دې سوات کې په پاڼ کې یو پولیټیکنیک انسټیټیوټ دی، هلته نه مې په میکینیکل ټیکنالوجي کې ډپلومه کړې ده. 14م مې پرایویټ پاس کړی دی. بیا مې 14م پرایویټ پاس کړی دی. اوس په د پېښور یونیورسټۍ نه د پی ایچ ډي سکالر یم، سټوډنټ یم. انشاءالله ډېر ژر به مې پی ایچ ډي وشي. داسې ده چې 2-4-5 نوکرۍ مې هم کړي دي. او اوس چې دی نو په کوم سکول نه چې ما 10م پاس کړی و، هغه سکول باندې اوس کالج جوړ شوی دی. په هغه کالج کې د پښتو د استاذ په حیثیت سره کار کوم. ماشاءالله جي، ډېره مننه د داسې زرینو معلوماتو راکولو جي. کتونکو، څنګه تاسو واورېدل د شاکر صاحب نه، قسمت ورسره په هر دم باندې وفا کړې ده. الله دې راته همدغه شانتې لري او د ښه قسمت دا سایه دی دوی په سر باندې سره زمونږ او ستاسو د ټولو وي.
شاکر صاحب زمونږ کتونکي په انتظار باندې وي چې شاکر صاحب داسې څنګه شاعري کوي چې دوی نن دا بنډار را جوړ کړی ناست دي، نو یو کلام را سره شریک کې نور تپوسونه بیا د هغې نه پس کړو. زه به اول دا ووایم یو زړه قطعه ده زما چې دردونه ځان له ځان له دي درمان خو مو شریک دی. دردونه ځان له ځان له دي درمان خو مو شریک دی. دا ځمکه مو ایښلې ده اسمان خو مو شریک دی. او راځئ چې رقیبانو نن د یو بل سترګې ښکل کړو. راځئ چې رقیبانو نن د یو بل سترګې ښکل کړو. که هر څه مو جدا دي نو جانان خو مو شریک دی. او دا یو غزل دی چې انسان چې دی نو دی د څه دپاره دی که نه دی، چې دی نو بیا ښکاره ده چې په لاره دی که نه دی. انسان چې دی نو دی د څه دپاره دی که نه دی، چې دی نو بیا ښکاره ده چې په لاره دی که نه دی. او خزان مې عبارت له وچو شونډو دی که نه دی. خزان مې عبارت له وچو شونډو دی که نه دی. سپرلی دی عبارت له ګل رخساره دی که نه دی. خزان مې عبارت له وچو شونډو دی که نه دی. سپرلی دی عبارت له ګل رخساره دی که نه دی. او زما حسن د روغ زړه د مین دپاره نه دی. زما حسن د روغ زړه د مین دپاره نه دی. چولی ورله زړه د انتظاره دی که نه دی. زما حسن د روغ زړه د مین دپاره نه دی. چولی ورله زړه د انتظاره دی که نه دی. او د ځان او د ارمان د تقاضو نه ناخبره، د ځان او د ارمان د تقاضو نه ناخبره، د ټولې دنیا زړه اوس ناقلاره دی که نه دی. د ځان او د ارمان د تقاضو نه ناخبره، د ټولې دنیا زړه اوس ناقلاره دی که نه دی. او چې ځان ته پکې وګوري او ځان ته پکې ورک شي، چې ځان ته پکې وګوري او ځان ته پکې ورک شي، څه داسې چل یې شوی په هنداره دی که نه دی. چې ځان ته پکې وګوري او ځان ته پکې ورک شي، څه داسې چل یې شوی په هنداره دی که نه دی. او دا ژوند د چا دپاره چې تا ټول اعتبار بایللی، دا ژوند د چا دپاره چې تا ټول اعتبار بایللی، دا ګوره که نه هسې بې اعتباره دی که نه دی. دا ژوند د چا دپاره چې تا ټول اعتبار بایللی، دا ګوره که نه هسې بې اعتباره دی که نه دی. او شاکره ته مین یې خو په دې به کار ونه شي. شاکره ته مین یې خو په دې به کار ونه شي. خپل ځان دې پسې ایستی د هر کاره دی که نه دی. شاکره ته مین یې خو په دې به کار ونه شي. خپل ځان دې پسې ایستی د هر کاره دی که نه دی. ډېره مننه، ډېره مننه. ډېر زبردست، ډېر ښکلي شعرونه مونږ پکې هر طرف ته لاړو چې انقلاب هم پکې دی، ورسره نصیحت او رومانیت هم پکې پټ نه دی جي. ډېر زبردست شعرونه. شاکر صاحب دا راته ووایه شاعري د څومره وخت نه کوې؟ داسې ده چې دا یو تاریخي واقعه. دا ملکنډ چې کله ایجنسي وه او دلته د بالغ رایدهي په بنیاد باندې ووټ نه و او دلته جرګه سیسټم و، نو د دغې سیسټم خلاف یو تحریک په دې ایجنسۍ کې شروع شو. او هغه تحریک یو سیاسي تحریک و چې د دې وطن د غریب ولس دپاره د هغوی بنیادي حقونه سړی وګټي. نو د خوشقسمتۍ نه هغه تحریک زمونږ د کور نه شروع شوی و او هغې ته به یې عوامي خیل تنظیم وي. زما تره حاجي محمد خان مرحوم الله پاک دې وبخي، زما والد صاحب قلندر شاه او دغه شانته د هغوی ټول ملګري په بټخیله کې اوس چې کوم هم د هغوی لوی لوی فیملیز موجود دي. لکه زه به دا ووایم چې ډاکټر سعید الرحمن صاحب د بټخیلې د هسپتال MS دی، د هغوی والد صاحب او د هغوی ټوله فیملی. دغه شانته نور هم شمشاد حاجي صاحب او حاجي محمد زمان چې بیا د پیپلز پارټۍ د ملکنډ ایجنسۍ صدر و، نور هم داسې لوی لوی نومونه چې هغه په هغه تحریک کې شامل شو. نو سیاست او ادب د یو بل سره لازم ملزوم دي. په دغه ورځو کې به
بیا زمونږ په حجره کې په سیاسي حوالو سره مشاعرې هم کېدې، ډرامې به هم کېدې او دغه شانته هلې ځلې به کېدې. نو زما اوس هم یاد شي چې زه ډېر وړوکی وم، نو زمونږ په حجره کې چې به مشاعرې وې نو ساحل صاحب بوله هم راتلو، سرور خټک صاحب بوله راتلو، دغه شانته برادر خان عطر صاحب و، جمعه رحمان افګار صاحب و، عمر خطاب مجروح صاحب، ډېر زیات نومونه دي، شازولا اسیر صاحب و، د ارماني صاحب و، داسې خلک به راتلل. نو هغه مشاعرې خو به ما اورېدې، اوس خو وړوکی وم. نو زما په خیال سره ما ته داسې ښکاري چې زما شعر چې دی یا د شعر دپاره چې زما کومه مینه ده یا د شعر دپاره چې زما کوم میلان دی نو دا د هغه ځای نه شروع شوی دی. او بیا ما داسې په نهم لسم کې داسې باضابطه شعر ویلو لیکلو چېرته په کاپۍ کې. نو نهم لسم کې چې دا د کال 1982 او 83 خبرې دي چې هغه وخت کې ما شعر ویلی. ډېر زبردست جي د داسې معلوماتو راکولو ډېره مننه دی کوو جي. شاکر صاحب چونکې تاسو خو شاعري داسې ده چې اچانه پټه نه ده. زموږ چې کوم مینهوال هم ستاسو څېره ویني په دې شیشه باندې نو هغوی ته به خامخا ستاسو یو شعر دوه یادېږي به ورته او زمزمه کوي به هم، چونکې ډېر خلکو په سورتال کې ویلي دي. نو داسې یو غزل یو څو شعرونه یا چې تاسو ته یاد وي هغه په سورتال کې ویلي شوي وي. په سورتال کې خو زما ډېره شاعري زه به دا ووایم دا موسیقي چې ده نو دا د شعر جامه ده. شاعر چې کله شعر ولیکي نو دا داسې لغړ سوغړي ده نو چې کله ورته موسیقي دغه جامې ور واغوستولی شي نو بیا ډېر زیات ښه شي. لکه زه اعتراف کوم چې اقبال شاکر خلکو ډېر زیات هم پیژندو هم د مشاعرو په حواله سره او د شعر ویلو په حواله سره، خو چې زما شعرونه کله بیا سندرغاړو ویل نو د هغې سره بیا زما په پیژنګلو کې نوره هم اضافه وشوه. کرن خان زما ډېر زیات شعرونه ویلي دي، ګلزار عالم زما شعرونه ویلي دي، اسلم سالک زما شعرونه ویلي دي. په دې ریډیو باندې به ډېر زیات دا وږمه شبنم یو ډېره ښه سندرغاړې وه، هغې نور هم داسې دا شهنشاه باچا ولسي فنکاران چې دي ټولو زما شعرونه ویلي دي. زما شعرونه زما چې ډېر زیات کم خوښ دي چې ما په د موسیقۍ سره ویلی شوي دي او هغه زه دا ویلی شم چې ما ته به هم ډېر زیات شهرت میلاو شوی دی او هغه سندرغاړي فنکار ته به هم ډېر زیات شهرت میلاو شوی دی. نو یو په وړمبي البم کې چې کرن خان زما یو غزل ویلی و چې ته مې کمسی او سڼې شماره ما له خوب راغلی او زه وده کېږم دلداره ما له خوب راغلی او ما له به خوب راتلو که ته چېرته په خوب کې راشي خدای خبر نن د څه دپاره ما له خوب راغلی او داسې چې هغه بېلوزه که راتللی نو راغلی به وی زه چې وده شو انتظاره ما له خوب راغلی او زما ارمان زما په سترګو باندې پوه شو وي شاکره کښېنه په قلاره ما له خوب راغلی. او یو بل غزل چې هغه اسلم سالک ویلی دی او زما ډېر زیات خوښ دی، ماله ډېر خوند راکوي چې دغه د ارمانونو په کاله کې تمنا ناوې شوه د ارمانونو په کاله کې تمنا ناوې شوه زړګیه خان د خوشحالېږه دغه ستا ناوې شوه او هغه ساعت هغه لذت زمانه نه هېرېږي چې شال یې پورته کړو له مخه په خندا ناوې شوه او هغې خو وی چې زه مینه په شاکر باندې یم هغې دروغ وي هغه څومره په رضا ناوې شوه. زبردست جي زبردست کتونکو تاسو شاکر صاحب اورئ موږ سره څنګ کې ناست دی نور تپوسونه به هم ته هم کوو او شعرونه به هم ته اورو. زړه خو نه غواړي چې پروګرام نه بس کو بس همدغه شان را سره لګیا وي خو چونکې د وخت او زمونږ هغه ملګرتیا نوره داسې په مخه نه ځي نو خپل مشاعره چې کوم دا اوس جوړه شوې ده او دا بنډار راټولو. شاکر صاحب یو اخرنی کلام را سره شریک کړي. شعرونه دي چې تا ته فکر وکم نو د کار سړی مې خوښ وي چې تا ته فکر وکم نو د کار سړی مې خوښ وي او چې ځان ته فکر وکم نو وزګار سړی مې خوښ وي چې تا ته فکر وکم نو د کار سړی مې خوښ وي چې ځان ته فکر وکم نو وزګار سړی مې خوښ وي او که خپل وي که پردی وي که رقیب وي که جانان وي که خپل وي که پردی وي که رقیب وي که جانان وي
که هر څه وي یارانو خو هوښیار سړی مې خوښ وي، که خپل وي که پردی وي که رقیب وي که جانان وي، که هر څه وي یارانو خو هوښیار سړی مې خوښ وي. او د قسم قسم خلکو په مزاج باندې پوهیږي، د قسم قسم خلکو په مزاج باندې پوهیږي، په دې یو خبره د بازار سړی مې خوښ وي. د قسم قسم خلکو په مزاج باندې پوهیږي، په دې یو خبره د بازار سړی مې خوښ وي. او زما د محبت ور سره هم ایمان تازه شي، زما د محبت ور سره هم ایمان تازه شي، د حسن په نشه باندې خمار سړی مې خوښ وي. زما د محبت ور سره هم ایمان تازه شي، د حسن په نشه باندې خمار سړی مې خوښ وي. او چې دا مې یو رنګي که دوه رنګي ده نه پوهېږم، چې دا مې یک رنګي که دوه رنګي ده نه پوهېږم، په خپله یم بېلارې خو د لار سړی مې خوښ وي. چې دا مې یک رنګي که دوه رنګي ده نه پوهېږم، په خپله یم بېلارې خو د لار سړی مې خوښ وي. بل غزل درته وایم چې کله ناکله په خپل ځان باندې جړا راشي، کله ناکله په خپل ځان باندې جړا راشي، او کله ناکله په خپل ځان پورې خندا راشي. کله ناکله په خپل ځان باندې جړا راشي، کله ناکله په خپل ځان پورې خندا راشي. او د محبت د تقدس معراج ته ورسېدم، د محبت د تقدس معراج ته ورسېدم، ستا د تصویر نه راله ستا په شان حیا راشي. د محبت د تقدس معراج ته ورسېدم، ستا د تصویر نه راله ستا په شان حیا راشي. او زما زلمي ورته لیواله دي خو تللی نه شي، زما زلمي ورته لیواله دي خو تللی نه شي، مغرب ته ووایه چې دلته خامخا راشي. زما زلمي ورته لیواله دي خو تللی نه شي، مغرب ته ووایه چې دلته خامخا راشي. او پر رقیبانو هم د خیر باران راووروي، پر رقیبانو هم د خیر باران راووروي، زما د مینې تصور چې په ادا راشي. پر رقیبانو هم د خیر باران راووروي، زما د مینې تصور چې په ادا راشي. او د بې دلیله خلکو ژوند ورسره ښه تېرېږي، د بې دلیله خلکو ژوند ورسره ښه تېرېږي. د کوه قاف د خاپیري خو دې په ما راشي، د بې دلیله خلکو ژوند ورسره ښه تېرېږي، د کوه قاف د خاپیري خو دې په ما راشي. او یوې جلسې یوه زړه قصه را یاده کړه ده، یوې جلسې یوه زړه قصه را یاده کړه ده، واده د چا وي او پیریان پکې په چا راشي. یوې جلسې یوه زړه قصه را یاده کړه ده، واده د چا وي او پیریان پکې په چا راشي. او توره تیاره ده ولې هیله د چا وینځه نه ده، توره تیاره ده ولې هیله د چا وینځه نه ده، کله ناکله په یو ژوند کې سرڼا راشي. توره تیاره ده ولې هیله د چا وینځه نه ده، کله ناکله په یو ژوند کې سرڼا راشي. او بیا به زمونږ په منګو باندې شعرونه لیکي، بیا به زمونږ په منګو باندې شعرونه لیکي، جینکو زی چې زو شاکر به چرته بیا راشي. بیا به زمونږ په منګو باندې شعرونه لیکي، جینکو زی چې زو شاکر به چرته بیا راشي. ډېره مننه، ډېره مننه. ډېر زبردست شاکر صاحب، حدونه دی والله ولې در باندې زیک زیک کو، ښایسته شعرونه، زبردست فکر. پروفیسر اقبال شاکر صاحب تاسو اورئ ګرانو کتونکو، هیله لرو تاسو به ښه مزه اخیستې وي. شاکر صاحب د لالازار کتونکو ته تاسو د خپل درانه نظر په سایه باندې څه ووایئ؟ داسې ده که زه یو حدیث مبارک ستاسو سره شریکول غواړم چې نبی پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي چې مفهوم یې دا دی چې مشران دې د کشرانو سره مینه کوي او کشران دې د مشرانو عزت کوي. الفاظ مفهوم یې داسې دی، نور الفاظ داسې دي چې کم مشر د کشر سره مینه نه کوي او کم کشر د مشر عزت نه کوي، نو دا زما امتي نه دی، دا زمون نه دي سره نه. زه وایم که په دې یو حدیث مبارک باندې مونږه په خپله ادبي دنیا کې هم،
په خپله سماجي دنیا کې هم په خپله سیاسي دنیا کې هم انسانان چې دي نو دا د خطا نه خالی نه دي. مونږ به خامخا خطاګانې کوو، انسانان یو، خو چې مونږ دومره وکړو چې خپل کشر ته د کشر په نظر وګورو او خپل مشر ته د مشر په نظر وګورو. په مونږ کې په اسپیشلی په ادبي دنیا کې چې داسې لږ ناقلاري پیدا شوې ده، نو هغه د دې نه پیدا شوې ده چې کشران د وخت نه مخکې د مشرۍ پړوۍ ته د رسېدو کوشش کوي، د وخت نه مخکې د دې وایي چې زه داسې ځای ته ورسېدی. او بعضې بیا مشران داسې چې کشرانو له لاره نه ورکوي، هغوی لکه د تلو هغه توان او طاقت پکې موجود وي، خو مشران ورته لارې بندوي. نو زما دا خواست دی خپلو ملګرو ته چې کوم مشران دي هغه د کشرانو سره مینه وکوي، هغوی له لارې ورکوي، هغوی ته لارې وښیي، د هغوی ذهني روزنه پالنه وکوي. او چې کوم کشران دي نو هغه د مشرانو سره مینه وکوي. دغه د لالازار ټلویزیون ټول اوریدونکو ته، د دې کتونکو ته، د دې خوښونکو ته، د دې منتظمینو ته زه د زړه د اخلاصه سلام وړاندې کوم او ډېر منندوی یم چې دوی زمونږ کلي ته رالل، زما خواله راغلل او دغه 2-3 خبرې ما وکړې. او انشاءالله په دې نیت باندې چې پښتانه، پښتونخوا، پښتو ژبه او ټوله پښتنه منطقه الله پاک د خوشحالۍ، د ترقۍ او د امن سره ډېره زیات اشنا کړي. ډېره مننه. ډېره مننه جی. ګرانو کتونکو، بس زمونږ د پروګرام وخت هم تکمیل ته ورسېدو. هر چرته چې حاد او آباد اوسې، په پاک الله مسپارم. خپل ورور تیمور احمد فاتح له سره د ګرانو مشرانو اجازه راکې. د پاک الله په امان.